افغان انلاین او زم ستاسو قربا سید ننچا یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې راغلی یو او ستاسو په خدمت کې داسې راغلی یو چې د درنی هغه یادونه چې کوم دین هغه دوباره تازه کوم نن چې کوم دین دلته په اسلام آباد کې پریډ ګراوند کې چې کوم دین د پی ټی آی یعنی د پاکستان تحریک انصاف احتجاجي جلسه ده هغه هم د پاناما فیصلې نه پس چې کوم هغه احتجاجي جلسې اعلان شوی وو چې د دې مقصد هم دغه به وي چې یاره وزیر اعظم صاحب چې کوم دین هغه دې استعفا ورکړي او یقینا نن به چې کوم دین خان صاحب به چې کله د خپل سپیچ کوي خپل خطاب به چې کوي نو ګورو چې هغه څه لایمل وړي څومره چې کتونکي دي څومره چې راغلي د هغې کوم مینوال دي د هغې چې کوم سپوټران دي بیا پټۍ ورکران دي هغه ټول د ملک د ګوټ ګوټ نه راغلي دي خو هغسې هغه هنګامه نشته څنګه چې په درنه کې به مونږ کته هغسې کراوډ نشته چې څنګه طریقې سره به چې مونږ په درنه کې به کته خو بهر یو لمیټډ کراوډ دی خو ورسره ورسره وقتاً په وقتاً ګورو چې یاره په دې کراوډ کې اضافه کېږي یا نه کېږي مونږ به ولس سره به خبرې اترې کوو چې آیا که د پښتونخوا نه ولس وي راسره نو هغې سره د بدلون په حوالې سره به خبره کوو خو ورسره چې کوم احتجاجي جلسه ده د دې احتجاجي جلسې سره چې کوم دی نو دا ورکران څومره زیاته جذبه لري او څه چې کوم دی د خان صاحب د سپیچ نه څه ایکسپیکټ کوي دا ټولې خبرې اترې به چې کوم دی نو مونږ تاسو سره به وقتاً به کوو او تاسو به د ولس د خبرو نه به آګه کوو چېرته به ځئ مونږ سره اوسئ جی کتن کو یقینا نا د چکم د جلسی مقام دے پریڈ گراؤنڈ دے او دل ترا غما اول سربا خبر دے رکو چی اگے پاس نظریه باندی پاس نقطه نظر باندی چکم دل تا تشریف السلام علیکم وعلیکم السلام رور میں کدے مننه مہربانی رور میں کم سے زو علاقہ خود خیلی بونیر بونیر جی بونیر سواد جی سواد بونیر ول راغلی بدلت دی خپل کپتان دغه راغلی په سپورټ کې او دی اورو نو په دې چې سوي نو خوې مونږ ته خوشاله یو سوي بیا مکه نس ځان خو په بکال نو مطلب د ملک د تبدیلای لپاره خبرې دي لکه دا کوم مهم چې چلیږي په دې غټول خلک پوه دي مزید اورو مونږ او مونږ روسو چې د نوې مشن نوې مهم څه دي بونیر کې کم زه بونیر کې مونږ یو د خود خېلو تو تعالی ډاګه آته سم مسائل دي مطلب بس داسې ځان کو مزید صوبائی حکومت نه مونږ ډیر خوشاله یو او ډیر شکر گزار یو زمونږ حالات ډیر چینجینګ دي مونږ وینو زه خپل چې کوم دی نو ویلج کونسلر مې ما او مطلب دار حالات مونږ سره ډیر خوشاله زه زبرد ډیر خوشاله ما هیڅ سره پاکستان کې ځای خوشاله دي چاغه یس قسمه مثلا زه بالکل دو داوا ما چې زمونږ په علاقه باندې کوم ته حالات خراب دي نو په کمی دي دي چې تقریبا زمونږ حکومت نه وي حکومت ته صوبائی حکومت تقریبا و خوشو حالات دار 65 سال روان پاکستان دا ایک دم نه ټکیږي دا وغواړي نو د دې لپاره مونږه د ټول قوم ته دا ریکوست کوو چې را پاسې د خپل ځان او د خپل حال تپوس کوي مونږ به ټکیږو دې سره چې ځان تپوس نه کوو مونږ نه ټک میرا من نه کوم دا سره رورو دا د پاکستان کې واحد سړی مې ومنتو ویلج کونسلر د بونیر چې هغه وایي زه خوشحاله یم هیڅ قسمه مسله نشته صوبایي حکومت نه خوشحاله پار دا د دې رور وینا او جلسی ته راغلی یور بل ملاړ دی ورسره او په مخې داسي ګلکاری هم کړی دا دې سره ګبل اسلام علیکم وعلیکم السلام نور میخه دی خیر جی ته هم د بونیر بونیر جی بالکل تو تعالی نوم دې سره ضرور امجد علی قربان وای کنه سبا وای نو مو خو دې د دې چکم جلسې راغلی او د دې مقصد د بارا غراولو چکم راتلون کې نسل یا چې موږ باندې کوم دی یا تر حکومتونه دي شي او دا موجوده حکومت کې بکې کې چکم نه د پی ٹی آی چې د عمران خان په مشرۍ کې دا کوم وزیران یا دغه حکومت کوم پالیسی دا نو عمر چې ټول کی پی کے خلک تقریبا خوشاله دي ایک دم داسې نشي ویل چې ټول خلک خوشاله دي داسې مو خوشاله نه دي نشي کړي زګه چې الله پاک به دا کړی ا باندې خلک دا الله نه خپه دي خو عمران خان نه به خوشاله شي بهرال چې حکم تا ور دوړ کوي خا
خلکو د پاره او عوام ولا خصوصا غریب د خاله زب موجوده دی وخت کوم چې کوم د سیاست انصاف کارت عمران خان په کوم دی عوام دا رسول دی یار رسی دا یو ډیر خو اچیومنت انصاف کارت څه شی دی مطلب مونږ ملک پوهه کده کم خلک نه دی پوه چې دی پوه سیاست انصاف کارت یو دا سیز دی چې دا یو کارت لګ دی کې یو سروې کړی دا 52% کې به خلکو ته اکاډون تقسیم شو په هغه کې اته فیملی ته یو کارت ملو شي باغی کې اته کسان دا کې لا خپلار او سلور بینځه ځامل سلونه چې کم فیملی کنا کم چې نواده کړی لا چې کم دا والد دا نواده کړ هغه به کې چې دیشي نو په هغه طریقه باندې نو دې کې غټ کار نه به کېدای کی چې لکه معمول کې سر خو کې ګلابي نه خټه پریشن لکه دا غریبانو چې الله زر وس نه رسیدو هغه له 5,40,000 پورې پن په کارډ ورکولې مثال چې تا باندې ایمرجنسی دړل شي پن رسایډ شي صاحب چې په گاوند په سبا کړی بالکل ډیر مننه کوم مخکزو نورو خلکو سره هم کپې سپې لګو چرته مزي مسر اوس بل نور سره ولاړ یو یقینا دې رو سره بم چې کوم دینو لګی شانتي خبره تیرې وکم ډنډه غستې وا او داسې د پښتنو په سټایل کې ولاړ دي په سپورټ کې په وګړه ته په هم کګې خدا او داسې د پښتنو سټایل ګورو چې سوي رور مسلم وعليكم السلام رور می خده خیر دی الحمدلله خیر رور می کم زه دي رور بنيره دي بنيره اه جی او ولې په خندا کې دی ویل بنيره په زیات تاسو د رامي ډې دی کوی نه څه کوم مونږه خو ډرامې نه کوو مونږه د هر چا پوره پوره ریسپیکټ کوو پوره پوره عزت کوو ټول پښتانه دي ټول زمونږ د ژوندو تاجونه دي سرونو تاجونه دي ورونو سرونه دي ډېره ډېره مهرباني نه واځي ګپ لګو مودې په سټیر مخ کې شګنه داسې کوګي خو مې ان شم در باندې ما راځه په دې مستر کې خوګي ډېره ډېره مهرباني ډېره مهرباني بنیر خو ډېر خاص او ډېر مشهور او ډېر خاص ځای دی خاص کر پیر بابا او مونږه جاته تلې او او خاص او غاسره خو کې ما او جی او او باقی نور مونږ خو په عمران خان باندې ډیر زیات مین یو صرف عمران خان لراغلې ما باقی مونږ چې کوم د بنیر لوکل مشران دي نه ډیر زیات خنا اهل نه اهل دي بس تاسو بچو کې نه اهل وای لاړه الفاظ هم ویلې مینې مې ده او جی او د صرف او صرف عمران خان لراغلې ما باقی نور زمونږ زلی شو یا یونین کونسل په ستا شو قائدین چې کوم دي نه بالکل نه اهل دي او سې ایکسپیکټیټ ولې دین نن بده سوي یاره زه خو کرپشن خلاف خبرې کوي نو زه خو زیات در زما دا خیال لري خلک کوئی کرپشن بد خپل کور خپل محلې خپل کوسینه به شروع کړي ته چې هغه نه اله لدین هغه دې سم نه کړو او زه خو ما زه د خپل زړه طرف نه لګه دا و ما چې عمران خان ل خپل بګارو چې لول کور نه شروع کړي وګنا کور مطلب کې بيګه زمنګ صبح چې کمره چې دا غي نه سٹارټ اغست د بوختون خانه نو زه ما ډیره به تر بابا دا چې ډایرک دی زه راتلن نو تبلیغیان وای کنا چړورو په مزه مزه باندې په مهنت ګل غواړي سړې ولارته ګل غواړي بیا به وخت استل غواړي که په بډه کوکلی کې به ګډم عائشہ واسه رور را سره او مزیدار خبرې کوي نور ملګری مر سره ولار دي السلام علیکم وعلیکم السلام مشر خدي خیر دی بالکل ټیک ټاک تاسو خې ځان خو مزیدار جوړ کړی دی سبا وای زه ان شاء الله امید لرم چې نواز شریف خو غلا ونی ولا شولا او ان شاء الله په دې کې به نورم بربند شي هو زم خیال ساتي زه دا درخواست کوم چې د خدای د بره د قوم دا دغه پریدا او دا د امن او دغه کوشش شروع کا دا دې بدامنی جوړه کړی دا ولی چې دا ټول ملک لګیا لري ګونه واسګو وای او هغه له شرم نه ورزی نو اخر دا چې مونږ بس مجبور یو راوتی او مونږ دغه یو نه راځه چې ګونه واسګو او ان شاء الله چې دا عمران خان مکامیابیږي د خیر سره او تاسو به ومنه ان شاء الله چې دا کم ضرور می رور می د کم زه زړه ډیر ما لوړ ډیر ہر پروگرام ہر سے برابر دی پلنگ کے زمنگ حالت حکومت ہم نشتہ ہر پن ملاوے گی او د گلیان نواله د هر سپورې خسته کارونه کی حکومت نشته د صوبایي حکومت د دیر په پختونخوا کې نه راځي نه ولی پندونه ورکیږي او ډیر ښه کار روان دی الحمدلله زمون حکومت نشته نو دیر په پختونخوا ضلع حکومت چې دی د جماعت اسلامي دی ها خو بیا مې لوکل حکومت یا د لوکل حکومت کار روان دی ها وا وا لوکل ان شاء الله ښه کار روان دی او ټول خلک چې کوم نه شاملېږي په پی ټی آی کې او ان شاء الله زه کوشش مونږ ټول راغلی او خپل کارونه بریخي دي مهنت به ان شاء الله زمونږ دای چې د نواز شریف مجبور کو او ګونه واسګو وګړه مننه کوم رور را سره چې کوم دین رور خپل د څړه جذبات او خیالات او اظهار را سره کو بل مشر مر سره ورکه لیک زیور کې جدي مشر سره السلام علیکم وعلیکم السلام الله خره ډیر خل غلی غلی ولاړ دي خبر دی ووري دي نو دی ټوله څه ګرشتیا وي نو دی دوانه کې غدارې چې کې پکې حکومت نن سبا الحمدلله ډیر
په خسر وای چې ګوري حالت ګوري خن دی او دی وی خدي نو داسې کار دی کنه چې خو بد پرزګی کی کنه ټول خوخه کې دیم نشي نو داسې چې اوس کوشش غریب شروع کړی دی عمران خان خو خپل ذات نه ډیر مهنت شروع کړی دی او غریب ډیر اندي چې کم د منسټران وغیرہ دي دینه خوشاله ته دینه خو ډیر خوشاله جی دی خو موږ هغه خو شرط خو لري کو تاسو چې ته کرپشن کې څوک مونږ ته وخو دونه مونږ پکې تاسو نه انعام درکو ما سره دغه دغه یقین نه پښتنو سره ولاړې مدلتا پښتنو هم ډېر کړس په تا سره راغلي دي په جلسه کې وي احتجاجي جلسه ده او دې سره خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ورور می خدای شو کانتا ورور می ده کوم ځای تل انګونه راغلی منوا منوا دې راوړي که نه نه ولې بس تش لاس راغې نه جلسې د انګونه نواشل نه به استفا وړو ولې به استفا ورکوي ولې کرپشن کړی نه ورته څه کار ولې نشته څه کار دی ورته خان صاحب لیډر دی عمران خان صاحب لیډر دی که نواز شریف سره څه کار دی نواز شریف کرپشن کړی دی څه کرپشن کړی دس ڈلری والی دی چانے والی دی اوم نا اوم نا کم یو سڑی دے والی ہاں کم یو سڑی دے والی اوم نا جیب میں بھی والے کسی نے چلے کڑے بینگ نے وڑی کم بینگ نے والی دلا میرم داخو داو کباڑی او کباڑی او سدا داوام پیسی او خوڑی نو مالدار شو درشتیا کباڑی او ہاں کنا پر دکان کم زے گرے لاہور کے لاہور کی کم دے لاہور کے کباڑ میں پاڑو لے ہو نہیں نہ کباڑی لے بوتلی موتلی اڈو کی بوتلی اور کولی پتیسا بہ رہا کولا تار اس پتیسا متیسا نہ ادھر کا ولی کباڑ میں نہ وال نہ منگا منگا کہ وہ تحصیل لنگو کے نہ تس لاہور کے کو نہیں الوا پٹکڑے او چانے پٹکڑے مانا نواز شریف خوب دے گن نواز شریف لوائے کھڑے لے نواز شریف گو چپچا او پتی ونی سبے نواز شریف گو گل گرا رہا ہے سلام علیکم سلام نور می خدی خیر خیریت تے کم زین نوخار نا خار کے کم دے بس نوخار یا مکنا خار کو کٹ نوخار دین بس نہ خار رو دے کی کس لی دی پکے دغه دی پکے آسر تے کلی دی پکے بس دغه خود غی خاصیت تے کنا گورا او کم دے نوخار کے کم زے بس خاص نو خار یم نو خار کے دا بازار چرتا ہے ظالم خار کینٹ نو شہر کینٹ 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 یم سل راغل بس راغلو دی گنڈل راغلو خپل لیڈر راغل عمران خان راغل جلسی راغل سلام دوال راغل سلام دوال راغل سلام علیکم وعلیکم السلام نور می خدی شکر خیر دے کم سے دریم دریم شرکی درین راغل دا دری کی کم سے خاص بازار یو دری کباب مشهور آو کنا آو کنا کلا بخرو چکل رازے راشا نند کباب مواب نید رو نا سخاص میں نہیں رو اڑی بوشے سل رالے جلسے در آگلی ہو جب خیال ساتا آو سلام علیکم وائی سلام سنگے خیر دے جے جوڑی الحمدلی ماں خیال ساتا جے سوے ساسو آئے ماں خوش سمنے ماں سلام ساسو بتا پوچھ سکے ممبا جواب در کو احتجاجی جلسہ دا بالکل سے ایکسپیکٹ ہوئی جی خان صاحب بسوئی اے خان صاحب کو چکم میں خبر ہے کہ نوغا کو متاسیم انشاءاللہ جی پتہ دا کہ کما غبا اعلان نہ کہ غبا مونگا نہ اورو او انشاءاللہ جی ساغا اعلان کہ غی مطابق با مونگا چلی کو بالکل ما مخکزو نور خلق سر خبر ہے تیرے کو خودی نور سر خبر کو سامنے وعلیکم السلام نور میں کم مردان مردان ان ایس پی کی گڑی میڑی دی روڑی کنا راوڑو ہے کہ کلا راوڑی کڑے تو اسی وادی کوئی بیڑی وادی نہ خبر وادی سر دے کہ تے سر راوڑو اے بخرو انشاءاللہ پیڑی پیرے بخرو کلا بخرو چکل تو اے چ بل جلسے اگے بل جلسے نہ مخ کی مخ کی وروانے دعا کو چ درن لگا ایکسٹینڈ انشاءاللہ استاد پیڑی بکیو انشاءاللہ انشاءاللہ مردان کے اس مسئلے نہیں اس مسئلے نہیں الحمدللہ اس مسئلے نہیں مردان کے کم سے مران کے اے دس پی کے ستا یو سی ہتیاں پی کے ستا ستا سی تخبئی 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 اگر پلا یا ور جوڑ شو کنا بس جوڑ لے لیکن میں ہوں دا پاس رہو گا واڑو باغی بتیری تو دوڑی مڑی بوال اصل خبر ہے وہ پاس رہے وہ باغ دا حکومت پتہ ہے یار وہ پنڈ نور گئی پنڈ نور گئی دا ڈاکشن نو خلے پتہ ہے حکومت کار دے
صوبائی حکومت کار نے پنڈا او پاگ نے منظور شہر پر صوبہ سرحد کی کی گیا صوبہ سرحد کی کی پنڈا او پاگ نے ورتے تر اوٹ راز ہاں خلق سر خبر تر کو ما سر وای ما معصوم مختر خلق تا انتظار کوي او یقینا د ولس جذبې چې کوم دین وغه ډېرې زیات جوړ دي او ناره پکې بیا بیا وهي خو بهاله ژبه نه دی وهي او نور داسې ملګري هم موجود دي را سره صوفي صاحب راته بد بد ګوري السلام علیکم وعلیکم السلام نور مې ښه دی ولې دې بد بد راته وکړ رازدار دی ما نه نه ټول اغلامه کړې کوم ځای مزاري ګاډي ښه بابا روډ ښه بابا روډ ښه بابا نه رالی اثر خانه یې سره چا خو دی نه خو یا سره رالی بس تا پارٹی دے بھر رہا ہوں بیا ہم سلا رہا ہے بس عمران خان پارٹی دا بادشاہ دے مست پارٹی دا پارٹی خدا غی دا خلقا سلا رہا گلے اڑکے بدی سی کنے جیو انسان سے کار لزین ہوئی دی کار لزم تے سلا رہا گلے خبر ہے وہ جس خبر کے سنا نور اس خبر کے اس خبر نہ کہ ملک پر زیر امان لائے دا ملک دا قوم ترقی خبر اوری اور جی ہاں جی سو اس سو اور ہاں اور بہت بچا تم تا ڈیر غسنا خلق اول چاہتا گور السلام علیکم رخی خیر شکر سب وی آر پروٹیسٹنگ اگینسٹ کرپٹ پرائم منسٹر مونږ بالا زو دلته نا چې نواز شریف استعفا ورکی بیا ډی راځه وای سر او په اخر اغلی یو یو سل شپږ شورز کمې ټولې کې شتم سي زیلې دي په اخر اغلی درې سو هم کمې دي تو دې خپل څه کار کوي ټول زندگی خپل څه کار کوي راځي ترخانی مو ترخانی جوړې د امارات کار کوي جی بیا به دې اجاړي میاړي نه ځای کې زایا دې شي شي سپروام نشته تا کور کې وسو کې کنه چاغه و بیا هر څوک شته جی هر څوک نور تا ملادي مضبوطه دا ټول زندگی مې عمران خان پس وقف کړل ولې څه خاصیت یو خاصیت یو یو خاصیت بس یو خاصیت ویم سره دا چې کرپټ خلک مونږ ته خون چې دا کرپ مهرباني خوشاله سي رونو را سره او السلام علیکم وعلیکم السلام ته چرته راغلی بس دا چې ته راغله کرپشن خلاف او نواز شریف ته استفاده فاره استفاده ولی ور کرپشن کوي دا د موت لپاره پرې غړ کړو څه څه کرپشن کوي کرپشن دا ته تمامه نه دی چې وا لندن کې پراپرټي دی د پاکستان ټول تباہ کی وای جی څه تباہ کړی تا ته پته ده چې په غربت راغله د پاکستان کې سړکونه نشته او قرضې به خزات دي کله ده کوم ځای په کله ده کوټي کوټي د ضلع زیارت یې کوټي نه راغله جی یا د لید خور لډیر ټیم مو په اسلام آباد کې تاسې کې سبق مې پکې جی جی نور برابر یې الحمدلله دې خاله ان شاء الله خوشاله سات السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ ٹھیک اللہ کا شکر خیر خیر الحمدللہ پٹھانوں کی یہ بولی سمجھ آتی ہے آپ کو نہیں پشتو سمجھتے تو نہیں لیکن بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ پختون جو ہے نا وہ جاگ گئے ہیں اور انشاءاللہ اب نواز شریف جائے گا عمران خان آئے گا اور کرپشن کا بھی خاتمہ ہوگا اور پاکستان ترقی کرے گا اور پوری دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکری کرنے کے لیے آئیں گے ان شاء اللہ پختون تو پہلے سے جاگے ہوئے تھے یہ تو جاگتے رہتے ہیں رات کو بھی جاگ کے رہ کے وہ پختون جاگتے ہیں لیکن امیر مقام بھی تو پختون ہے وہ ایسی باتیں کرتا ہے جو پختونوں کی غیرت کو مٹی میں ملا دیتا ہے ہم کہتے ہیں کہ امیر مقام کو خیبر پختونخوا سے نکال دیں وہ غیرت مند انسان نہیں ہے پاکستانی قوم جاگ چکی ہے اور ایسے لوگوں کو پاکستان سے نکال دینا چاہیے ان کی ہمیشہ کے لیے سیاست ختم کر دینی چاہیے مختلف سونا چکم دینو د عمران خان چکم ټایګران دی غدل تار غلی دی بارل یو ورو راتلی خپه خپه ولاړو او ما یې په دې ولې خپه دی یا خو یې هغه خبرې په توجه وری دی او یا ما ته غوسو السلام علیکم وعلیکم السلام کومې خده بالکل خده کوم زید دا سپند دیر
دیر نه راغلی بالکل سل راغلی لاره دارته دی جلسی ل راغلی سس شه ده مطلب د سد سب بارکی جلسه نو بس د کرشم کرشم خلاف لغله او د نواز شریف غونډه ده او غله کرپشن چا کړي ها کرپشن چا کړي کرپشن خواري او کوي خدای پی ټی ای شری دا پی راغله ده اوس پارس کنټرول شي کرپشن خلاف راوتی او او دا سی اوس پوي شم دیر کی خصه مسلی مسائل نشته نا دا اوسه پوره هو چې کله تاریخ انصاف راغله نو اوس ختم شوی دی غوزان موزان دی راوړي کنه نو غوزان هم نه دی راوړي ډیر غوزان او چاکون ډیر مشهور بالکل آو بالکل آو کوئی مشهور دی آو چاکو سم چاکو جوړیږي وا او سم جو په خیر سوکی والا خو ګره وي بند دیګ سوکو والا بند سوکو والا بیا کار خراب نو نقصان کوي آو سوری کیا یې آو آو نو بس انجای کو غوزانو نه علاوه د ډیر سم مشهور د ډیر خر سم مشهور دی دا مل مخصوص سیزن نه کنه غوزان می درته یاد کړ اچار مغز ورته مونږ وای هغه مشهور دی او انزران هم مشهور دی وای شو او بیا ټول د ټول نه زیات بیا ټماټر ډیر زیات مشهور دی دا غزې کنه او ته خی کنه بالکل خیر خیر سه ایکسپیکټ کې چې را خان سے بنن سوي نو بس دا غا تقریر ته په انتظار یو چې سوي او جو سره او بالکل بالکل الله دې خوشاله سي تا وی چې خپای نو منګه لکه خبر یوړو پوښم ما هم داسې وې ما یادې خبر یوړي یادې ما ته غوسه دي نه نه تا ته بوله غوسه کیږي تکړه شي نور نه انټرویو نه والي سلام علیکم او نواز جو لکه شر دی ولا ګولو نه نه شر مې نه لګو دا خبره مې کړې ده خبر دیو که خاصه تیلې ولا او غنا صفی سے ہم کم سے جلدی مې لکی مرات کوي هم بیسیکلی تو نه درځي تو راځي پښتو راځي بیسیکلی د لکی مرات یم او دال دی جاب وا مشهور ده او ها ولا مشهور کله مخرو ها چکړه تاسو راشه موږ به راځو کته وزن سے ډوډۍ راغستې نه خو وس خو ځل د اسلام آباد ګیم کنه لکلی خو نه راغله څه غنی چیرې نن چې کوم استاسو د غونډه ده دا به مجبور کی نواز شریف صاحب چې راغه با کیتی کیتی نو ان شاء الله موږ خو امید ده چې ان شاء الله عمران خان چې کوم د ویژن ده ان شاء الله دا به کامیاب شي او ډیر زیات کامیاب شو تقریبا دوه ججز هم فیصله کړې ده او د دریو د تحقیق جج سوې ها جج سوې نه هل ده ایماندار نه ده صادق او امین رښتونی رښتونی نه ده کوم ټول وایو بل څه نه خو د نواز شریف ډیر زیات درو غوي ډیر زیات او په پیسو درو او مخکې جو نور خلکو سره خبرې کوو خو د ایرور را سره خان دي دي سره خبرې کوم سلام علیکم وعلیکم السلام نور مخده الحمدلله تاسو وایې کوم زینه راغله زه د وزیرستان راغله ماشا الله وزیرستان راغله وزیرستان سم شو وزیرستان فروټس ټوټل څو نه فروټ دی البته مشهور دی د فروټس وخت نه دی کنه نه جون جولای کې سات کې او جی انګور انګور داس خاص نه وي سپانه ماشا الوچې سپانه نشپاته نه نشپاته هله بخرو بچ کلم سیزن شروع شونه وزیرستان ته برانځه دلته به راوړو پورا پاکستان خبرې خسته خبرو ارزې تر من راغله دلته الحمدلله اوسه من ده کلی تزیر ازی کنه دلته بس اسلام آباد هواګانو کې داسې ورک فلال خدمات دلته جاب دي دلته پاتې کیږم کنه او کلی تزم راځم چکر لګیږي اړه دی خدي الحمدلله اته دې کړه دې نه یا خو فلال نه دې کړه دا قصې دا وادو کې ستا واده لال تراشو ستا سو غټړو نډیر زیات پن کوي او بس تاسو بس په سره غواړم او جی دواګان مخکې زو د ضرر دی الله تعالی وادو کی خو دې نور خلکو سره خبرې درې کو ما سره اوس وایا وایا د پښتنو سندري وایا نن ملګرو سره خبرې ترې کولې وزیرستان والا لیکو او یقینا هغه هم ډېر مزیدار خبرې کوي نور ملګری دي اصل مې کل په ډېر ګډش په تعداد سره راغله دي د سره خبرې ترې کو او چې دې سوې صوفي صاحب را سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی صوفي صاحب خیر دی جی جوړی خیر دی کوم ځای ملکنی جن سیم جی کڼ راغله او جی اوس راغله کنا پرون راغله نن راغله جی ولې راغله بس خان صاحب په کال مانی سره پاره بس تبدیلې را پاره څه تبدیلی واړی بس دا کرپ سیاستدان نه کڼ کې تبدیلی راغلی ډیره خه تبدیلی راغلی ډیر ورسا ډیر کارونه د شوی چې د سې تبدیلی راغلی ایم پی ایم نه خلکو ته ځان راسي ګاډو کې ګرځي نه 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 د سې خبر نه نه خم خادله جی اسې شو د هسپتال نظام را ته خو مخ کې هسپتال کې سديوس هسپتال کې مخ کې به مریض ته ډاکټر اویلیبل نه اوس پی ټی ای په حکومت کې
24 گھنٹے ڈاکٹر اویلیبل ایمرجنسی خی دوایان میلاویگی مخ کی خوبی سم نہ میلاوی دا تخیگا نا خیر دے دے اللہ دستا وعدو کی ہاں جی آمین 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 السلام علیکم وعلیکم السلام شکر دے اللہ اللہ فضل ہے وقت دی تول خوشحال دی تولے خپے نہ تو تو خوشحال ہے ملک جہد نہ سے ہو ہڑ کے خوشحال نہ دن نہ لاندے وان تول خوشحال ہے چاہتا محسوسی ہے نا چاہتا خوشحال سنگا سوک پہ پوئی ہے نا چاہتا خوشحال ہے ولی نا جیسا ما سوک نا پوسی تاسوا ولی نراد دی جیسا ورس تو چسن خاتو رو دنیا ورس دم کم سے پیخور پیخور کے کم سے 400 ارور شروع جنگی تو ایداباد بلوی شنختی کارڈ ایڈرس دراتا ہے بلوی شنختی کارڈ ایڈرس چنرے کار نہیں کیا کنین سوا پر سنر آگلی بس راغلی کہ کرپشن حوالہ کے چیدہ کرپشن دچور مچور ٹول ختم ہوئی ایک نئے نو پاکستان جوڑ دی اللہ دے خوشحال آمین علیک تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ روح خیر خیر اور اس خٹک سے پی جنی ہاں ولی سوک دے ہوں وزیر اعلی دے کم سے ہاں پیخور کم پیخور ہاں خیبر پختونخوا خیبر پختونخوا وزیر اعلی دے ٹول مکی جو خلق سر خبر ترکو ماسا وای ماما سوم مختر خلق ستا انتظار کوي ستا پنا مانوي جی کتون کو دے نور پختنو زلمو سر ولاړی ما او دای سر خبر تر کو چی دای س احساسات جذبات او توقعات لري السلام علیکم وعلیکم السلام نور می خدی خای ټیک ټاک نور می د کم سے د په خبر نراله م خبر نراله او جی څه باندې راله گاڑی کرا لو کرا او مطلب گاڑی کرا غی دی الکانو سره یو زیر اغه یواز نه یو زیر الوم گا قافلہ را لا زم گا غټ قافلہ و مرن چغه سوری و وال ډیر چغه سوری و وال ټول الکانو خاص جذبه کیو او نو شریف نو استیفه لا پاره لو جدی ته استیفه ته والو خپل سکار ز په خپل ټیلر یما او ما هړه کی ما دې درزی دی بس تاسو ته پته حالات نه پته لګی کړه کی مې و یا ها ته بیا نه جومې جومې نه مت تجربه په لحاظ او تجربه په او ان شاء الله موږ نو شریف نو بس صفه حلو او دا ټول په خور ایسه نه ورکو نه دې ورګی کړه غل دې حضور به دې دا هغه پټ پټکړې دا پلار به مور گئی ججان ویلی ناری وفات شوی د الله دې بخي ججان ویلی دا پلار الله تعالی وبخي غو وفات شوی زه مال دې خو زم دې کړه دې به موږ مړ کو کنه صبر کنه صبر کنه بیا بات کی صبر نور خبرې کو کنه ته خبر کې دې کم پندو پندو چو پندو چو پندو هغه منډای آو سر دې منډای پکې خټشتا آو خټه وډی دې دا هر یو خټه ختم کې بیا بار ازو بدون را پکې نشتا خټیم دې او ټول مطلب دا بیجه ډیر مسله دالتا وای جن نو شریف سره سره اغه دی سوچو بس سوچنا بیجی زمونږه دا استعمال ای دی نو موږ له نو ور گئی بلونه موږ پاس یاس دی بیجی نه او خلک پدې دا وای بس موږ پاس لیډیز ټیلر کنا مردانه لیډیز مردانه لیډیز نه صحیح نو سر دا ملکان ملکات نمبر اوست ډیر ما سره وغټه کافی لاره اړه دا او ډیر یی کی کله نراغل زما خو چې کله بس عمران خان بس اومدی فیلټ ہوتے دے پیدا شو آو کله عمران خان پیدا شو ته پیدا جن کله عمران خان پی ڈی آئی ترالو بس موږ هم بس ټول دا خپل ګور دا پی ڈی آئی جوړ کړي آو آو هغه پی ڈی آئی جوړ کړي واه ولې هغه وخت نه دی هغه وخت نه نو خو جذبه و زمګه موږ اول نور پارٹیانو سره وو بس ټول دا غلو زمګه علاقہ کې کارونه نه کو کله کړي هغه لای دا کړي نو شری اول دورو موږ باندې اوړې باندې کړي وي پوښ موږ بورا خوړلې دا باندې واري دي کوم چې موږ دا پته لګا دغه کا نیوز ګټرا کرالې دي موږ اور پسې منډه واري دي ګرمه کې یو ټوله په پنجاب نه راتله په خبر تا پوښ 144 په لګې دا 144 په لګې دا او په پولیس به درو له پوښ یو ټوله به دلته نه پرې وځ دته وګه دلته موږ پټ ضرور چې کوم دې د وړو والا غصه د ماغه چې کوم مرسي هغه کم ټیم کې د نواز شریف اخیر حکومت کې وړ بند شو د دا غي د وجه عمران خان سره دی ضرور تل ګلاره ورکا تاسو ربه بات کې ګونواز ګو کو صبر وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام ضرور می خدای غلط سمو آی خیر دی بس مونږ کوشش کو چې اخلاقیات اداره کې دنه دنه خبرې جی ضرور نوم می سره واصل خان زه کم زه شو اړې دلان دی اجو جیبونو خیال ساتای بل کسانو سبب قربان یره دا وایو چې بس موږ غل دې ظالم نه خلاص شو ظالم څه زیاتې کړې چې سم صبح سره ډېر زیاتې کړې او شپ په صبح کې سو شو کنه هغه سم حکومتونه ډېر شوې دي کنه یو قسم د هغه کار نه کړې کم چې پیټیا یې کړې
اسکولونه وګوره اسپیټالونه وګوره چې کم ځای ګوري پولیس وګوره ان شاء الله دا پی ټی آی څومره خلک دی یو بل سره ډېره مینه ده او دا څومره خلک چې دي کنه ان شاء الله دا یو عمران خان مقابله نشي کولی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نور می خدي خیر دی غواړو نور می د کم ځای زه د خبرې جنسی سره راغلی جی موږ دلته د عمران خان په آواز باندې راغلی یو زه د عمران خان یوسفی یم او ان شاء الله د عمران خان د مرګ پر ورځ غ سره ولاړ وم ځکه څه دی یو داسې خوبي وایا چې هغه نه متاثر شوی. عمران خان واحد انسان دی په پاکستان کې چې ایماندار او د صفا ویونکی دروغ نه وایي دا وجه ده او نن چې راتګ دې شوی دی نو پړه کې دې سو نیت کې دې سو نیت کې دا و چې عمران خان آواز کړی و موږ هغه په لبیک باندې حاضر شو هغه سوی چې لکه څله راشي دا تاید لکلې دا سې کړي نه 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 هغه د آواز و موږ د هغه په لبیک کې شامل شوی یو هم ځان خو به پوهې کنه چې څه لای راغوخته هغه دغه پر راغوخت و چې دا هغه موږ ته د مخ کې د کوم په نامه کې سو هغه لا عمل تیاروي هغه موږ اورو او موږ په ځان اخ کوو مخ کې سو نور خلکو سره خبرې ترې کوو ما سره